که څنګه مون خو چې زمون برکې واچو مخو نه پټ کو نکابو نه واچو مون سکه پیجن سرا کوي دې راځه کا نه پیجن منګه خو خوري داګن پکې مې دبلشې نه علیکم سلام ټول ته سلام نظرګا مننه الله مباد لره خوشاله اوس بس ما نه پلی ټرک الرجي بدی تا نن رو چی خوړلې دي ساری ګرام والے وغه چې ده ما ته ګاډي پرنګ ځنا سم بس اپن جو ده خراب او فیضان اور سه تلو خا شکلیا نور تا نه با ور زړګا تا نه بنوي تازه اور تاسو پاکستان کې ستې زه خودل ته مسعودیا کې نه نو ته پرشتیا ری ګاډي کیو ده کېږي تا ولي کمره نه رنی ولي کمره خو زما شته ده ګاډم شته کمرم شته خو زه کله گاڑی کی پروتی ما کله کمرے کی پروتی مچ پتا می نه لگی کم جا نا دا عمر ل خیر در شما الله پاک را ونی عمر او کا او در شما او ز بیا ویم چې شکلی لزو شکلی برات ز می سیټ کینو بیا بس کی گمتا سول گاڑی کی کینو س شتا کمرہ شتا کنا کمرے کمرے شتا دے ما روک بلڈنگ شتا دے پویش پی او روغ بلډینګ ده خو بزما السلام علیکم سلام شازید کله می گاڑی کی پروت کله چی تا کله کمره کې سم لمنور پرابلم نشته دومره زین دی دو ماړې دل تا کمره څه ده په 200 روپۍ میشته پوش ها ها می خبر کې خور څه ډیر ګران دي دا سین چللې ا دې زه په 200 ریال ده مېش 500 ریال 300 شهرونو کې ګران دي شهرونو کې زر یو نیم زر روپۍ کړیا خودل تر د زمنګا علاقه چې د زړګو د شړې علاقه د بهاډې را شړې منسن از دې د شړې علاقه ده مزل ته دومره ریایش لکارزان د ډېر ګران نه دي صرف د نشې په کې ډېر ګران دي سیګریټ شو یا نسوار شو د په کې ګران دي په ډېر شو په پونای د سیګریټ نسوارو سیګریټ په 30 روپۍ دا وره لکه دا شي نه پکې ګران دي دوبۍ کې به دا څخار ځان دي دا پته نه ټپ 15 درهم ده که په څو باندې دوبۍ کې ما وخت تیر کړی چا کار لا تاله مې یو 15 لاس راځي مې تیرې کړې وي پوه شپې دوبۍ کې ارزه کې دوبۍ کې خو ګډ ګډ کې ګرځېدلې دوبۍ ته زه درغلی قطر ته دوبۍ ته سعودیا ته نیم درغلی دلته بس ان شاء الله درځم سعودیا زړګه سعودیا د سې علاقې ته کنه چې د سې یو ملک د خلک ډیر خراب خلک دي سپا خبره سي خلک سره د سړی بچی نه دي دوی ته د لاسو کالو سړی او د یو ورځې سړی یو شی کار ولا کې کنه او مزدوري لکه دا کم مزدوري چې من کو کنه ولا د څه چلونه میکړي چې د کپیل سم خلم واله مړه جنگ می مسا کړه ده خو چې کار ولا کې کنه من اوس د څه خرکاری کار کو کنه چې پوراس کې دول سټریپونه اته ټریپونه نه هټ ټریپونه یعنی کې کټول مازال راټول کې کنه نو هغه مازال نه جوړیږي تقریبا 2000 کیلومتر منګه پوراس کې وو پوښ پی او بس ډایرک بوت ته وې ان تا نه خو پلان خان ډنګر خان پوښي لکه پر دې مزدوري ډیر ګرانه ده شکلیا بس خبره دار ګرانه قسم نو متل دې پر دې جیب نه پیسې وسته سدوم نه آسان خبرې نه زړګاز منګه شل روپۍ ټریپ دی قسم د تخرم کنه سرمنه موزیکل کله د ځان خبر هم نه په غنو پراته په ایمان الله دې ملشه او ما بلکې ما سره ډیر غټ حساب ده صفه خبره صحیح کور حساب ټول ما سره ده چا جامې نه ما سره حساب ده وړ نه ما سره حساب ده کور کې چې شای نه ما سره حساب ده ډاکټر خرچې ټول په ما پسې دي لکه مطلب بل تورونه مې دي ک ډاکټر یې کار څه هغه سز ما کاتا ده بس مې شته باندې وتا رنګ وکم 2 روپۍ جامع شوی یاره 1.5 زره څلوېغ زره بس وروې لګم د دې ځنه پوه شوې نو یا د دې ځنه یا ورور ته ملوار کا پیسې ولي کا وار کوله نو مطلب دا د زړګا ما چې اوس کم از کمی کنه درې څلور ډیپټانې ما اوس په الریډي د سعودي عرب کې ز څلور ډیپټانې کوم ها
یو ډیپټي زړګا زما د دې کپیل ډیپټي دی، یو دا دی، یو د کور ډیپټي کوم. نه نو ته ما ته دا ووایه چې ستا دا رونه څه کوي. آ گاڑی چلای کنه یو زمیدارا کوي، امی زم درې ورونه یې مړی د کار سی، یو زمیدارې ته میرا ټینګ کړ. نه نو ته دوی پتاولې اچولې دوی دې په خپل هم څه ناڅه کوي کنه. نه پوهېږي کنه، حساب کتاب سړی نه دی، دا ډېر سخت سر مزغنی. دا پیسې غله ورکه، دا دله ورکه، دا دلته ورکه، دا کور کې کېده، دا فصل دی، دا ډېر سر مزغن کار دی زړګا. هغو خو صرف که ګاډی چلی مطلب پیسې وګاټي، بس ما ته رنګ وکړي څه وکړم، پلانی لی دلته کېده یا بینک لی کېده، پلانی دی ډنګری دی، هله ټایرونه واچو دا واچو، سل خبرې دي. اوس بل دی هغه بل لزه والله چې ورځ کې خامخا کشر لا یو قسم مروچت کوي سلور کسانو کې بوله ګوزه پوه شو. ها او نو دلته هغه ورور ته والله چې زه ساره ټلیفون کله مازیګر څنګه چالو شو پاټي څنګه حساب دی سره دې ورکړه، غنم څنګه اوبه شو، پلان یې داسې شو، ټول دغه جنجال کې راځه. ټینشن مې ډېر په سارې زړګا، دومره ټینشن مې په سر راخسته. دلته الرډي مطلب دا دی چې څلور ډیپټیانې زه کوم، څلور ډیپټیانې صرف زه یوازې کوم. اما کا کشران دی نه پوهېږي، هلکان دي منټ کې غلطېږي. خبره واوره، یو ګاډی مې واخېست ور کوټه ګاډی او پوه شو ډېر ښایسته ګاډی. ګایس پلی خو کوئ که نه؟ زما د شکیل خبرو ته مو غوږ خیر، سپورټ هم کوئ، هغه ته هم کوئ، ما ته هم کوئ، سپورټ کوئ، زړګا سپورټ کوئ. یو ګاډی مې واخېست زړګا، ګاډی مې واخېست نو بس مونږ کې یو کس پوه شو، هغه دې ورور ته مې ویلي چې یاره داسې چل به وکړو که نه، دا ستا ګاډی ده، ډېر ښایسته ګاډی ده، راوې باسه او یو دوه ټریپونه به پې د لاور وو پوه شولې. نو مطلب چې ورور دې خبرېږي نو تا به غوله نه وی غو درغولی پوه شوې. بازیګر الله دې خوشاله کړه چې قطر کې نور وایا څه خدمت شته سړي په کاري پاکستان نه چې در ویلېږم. عثمان خان مننه. ها او نو هغه وته چا وته ویلې دا وران چای وته یادو لکه دا مردار چارسې وته یادول چې دا به لاور ته یو دوه پیرې وکړو چې ورور دې خبرېږي تا به وله نوی اونډه ګاډی اخیستی پوه شوې، یا مطلب جیلی پوه شوې. هغه یاره ورور مې ونه ختو ویل زه غټ ګاډی نه چلوم، کشر دی ویل غټ ګاډی زه نه چلوم، بس ما دا ورکوټه ګاډی به چلو. ما چې ګوره ورکوټو ګاډو کې ویل زه په اسلام آباد ته چې ځم راځم، پنډۍ ته ځم راځم، لکه ما ته پنډۍ یادوله، نوره خو د دوی منصوبه بدله وه. زه چې ځم راځم نو مطلب دا دی زه به تاله 10,000 روپۍ ټریپ در کوم پوه شوې، په یوې پیرې کې. نو ما سوچ وکړو، ما چې یاره هغه پیشو ته چا وویل چې دا مزل د یوې مږې ویل مږې تا پیشو وویل چې د یوې سوړي نه راوځه په دې بلې نه نوځه 100 روپۍ به درکړم پوه شو. نو وایي مږې سوچ کوو ویل مږې ته وویل چې ولې پې سوچ کوې ویل سوچ پې داسې کوم چې زیل ډېر لنډ دی او پیسې ډېرې زیاتې دي که نه، لکه دې دا مطلب و چې دا څنګه د یوې سوړي نه راوځي بس ما به پې حمله کړې بس ما به نیولي دې بلې ته به جوړم نشي. نو ما ورته وویل چې زړګا ګاډی په کور کې ودرو ګاډی له ګوتې وینسې ګوتې نه ویل زه بیا دا غټ هم نه چلو مال چې نه چلې هغې به نیم ترپال واچو مشکل نشته پوه شوې. یاره دا منې چې 10 ورځې تېرېدې هغه لږ ګیر شو پوه شولې، اوس هم جیل کې پروت دی، 25 سال قید پې ختلی پوه شوې. وعلیکم السلام. پوه شوې چې ګیر شو هغه به نه 25 سال قید وختو پوه شولې. نو ده ته ما وویل چې ګوره تر نن تاریخه پورې موږ له اوسه پورې نن تاریخه پورې زموږ په دې ځای باندې 100 کاله وشو، 100 نه بره کال کالونه وشو په دې ځای کې موږ له پولیس نه دی راغلی پوه شوې. او ما چې ستا د لاسه زه ترسولی وی که نه، قسم مې وته وخوړو ما چې ستاسو د لاسه ما وترسی که نه، په هماغه ټیم هم ورخیم هم ورکوم هم لاس نیولي پوه شوې. نو غلطېږي ډېر زر غلطېږي، لکه هغه مې مثبند کړي، لکه چا سه مې بند کړي چې چا سه به نه کینئ پاڅئ بس سمه خبره. لکه مطلب دا دی زړګا چې
چې ته اوس لکه لږ ټیم کې ډېر لاړ شي باره پوه شوې نو هر سړی د پسې وروسته لګېدلی یاره تا څله راشه د ور میږ مات کړه ډېر خلک کوټه شته که نه نو په دې کې دي چې لاندې راوغورځېږي. نو دا خبرې دي ځکه خو همدا غال دی زړګه بس الله دې تا کامیاب ساتي نو بس ټول کور پتا دی نو ټول الحمدلله رانه خوشحالم دی الله دې آباد لري والله د دې ځنه ایفوني موبایل مې ورکړې ورونو له موټر سایکل یې ونډا غوسه بله ورځ یې وویل ویل ونه خطو کلک ویل زه دانه لم ماله بل موټر سایکل والا دا خرڅوم مال خرڅې که نوی راویستو